پاسه کنا وې سره راغله ته ریډي دې کوم کیمرا ریډي ده نو سبا سره اٹ دې بیٹنګ غړو نو سبا 300 رېټ ته پاسه فدر ربی نوم دې کنا پاس داته څه کوي یا فدر ربی اے دا ولې شرمېږي سر وای ولې نہ سر نو سبا سر ریٹ دے 300 روپے پڑ گئی کنا 40 سے 50 سب سے مندے نا وقت کی دا سی ماں دل کو بڑا کھلا تھا اتا وشا اسی بڑی کی مان جکا سر گانے بڑی کی داول پٹی کے ماما تو سولی پٹی گئی سمیداری سمیداری دا اور ریٹ سر انن صاحب والله خبر نہیں تقریبا سمر بھائی ہوں اندازہ سمر لگا اللہ کہتا ہے بنا نہ خور دی تا کہ ہم بو کے کبھی خور دی تا خور وا ماما مفت